ورګرانو مرګرو السلام علیکم. نن موږ او تاسو چې راغون شو په یو ایجنډا یو حالیا مسلې باندې راغون شو چې هغه حالیا مسله څه ده؟ هغه د سینټ الیکشن. چونکې د دې سینټ الیکشن د مخکې نه پریډکشن او مخکې نه پیشنګویا زموږ دې بنیادي مرګرو مشرانو کړې وي چې داسې داسې به کېږي، خو افسوس مخکې مشرانو هایکمان په هغې باندې هېڅ قسم نوټس وانهغستی شو. یعنې نن به دا مسله نه وه کوم چې موږ ته په لارو کوڅو کې راپېښه ده. الحمدلله موږ ټول سیاسي ورکران یو او د پی ټی آی بنیادي ورکران یو، موږ سیاسي چڼ یو. نو ځکه زموږ نه یار دوست تپوس کوي، مخالف پارټیانو والا ملګري تپوس کوي، څوک بکري په موږ باندې کسوي چې بھائی ستاسو پارټي خو دا شروع شو. نو په پښتو ژبه کې د پښتو د کډي مشر ډېر لوی حیثیت لري، لکه څنګه چې زموږ ستاسو په کورونو کې د کور یو مشر، بیا د علاقې یو مشر، د یونین کونسل مشر، بیا د یو ضلع مشر په مشرانو کې. نو زموږ یو داسې مشر چې د صوبې مشر دی، او هغه ته په دې شمار مرګرو زموږ دا ممبران چې دي، چې تعداد یې تقریبا څه کم و بیش 70 ممبران ایم پی ایس دي، په هغو باندې هم کنټرول نشته. نو دا خو زه منم نه چې نه پې شته، خو یعنې د کور بیدو سره جوړ بی. زمونږ کم چې دي نامینیټ کړي یا زمونږ خوښ یا نه خوښ، خو چونکې پی ټی آی لیبل پرې لګېدلی وو چې دا د پی ټی آی نامزد کرده پلانې سینیټر دا دا دا، او په هغې کې موږ ایله بیله 15 ګټو او دوه درې بیلو، او کم چې ګټو هغه په کم مارجن ګټو. 11 اوټونه چا اغستي، چا 12 اغستي، او د ټول نه زیات چې پکې دي 15 اغستي. ولې ستا سره 15 ممبران دي یا 10 ممبران دي او یا ممبران دي، دا نور څه شو؟ دا سونه کم ځای خر شو؟ دا په څو څو پیسو خر شو؟ عمران خان جناب چیرمین صاحب، زموږ دپاره قابل احترام موږ ستا نوم اغستونکي په سیاسي لبه کې ستا ورکران یو، ته زموږ مشر یې. بل طرف ته تلل نشته، الحمدلله یوویشت کاله دا بنیادي مرګري په دې خپل ځای چې دوام لري دلته ولاړ دي، په دې سټیټ د پی ټی آی دا چېرته تلو والا نه دي، دا چېرته خرڅېدو والا نه دي، دا د بلې ډلې سره یو کېدو والا نه دي. زموږ هغه مرګري کوم چې د نورو پاټو نه موږ ته راغلي، که د 2010 نه دي که د 2003 نه بعد دي، دا موږ ټول ته قابل احترام دي. ولې هغو خپلې ډلې پرې پرېښو دي، بس نظریه به یې پرېښو دي. زما د چیرمین صاحب او زما د پارټۍ پی ټی آی د منشور سره یو یووالی لرو، ځکه دی رته راغلي. د الله په نوم چیرمین صاحب، چې دا خلک زموږ مایوسه نه شي، ځکه چې سات په سات موږ دا بنیادي ملګري راپاسو. کله وایو چې دا ټکټونه غیر منصفانه تقسیم شوي دي، د هغې نتیجه موږ وکته، د هغې سزا موږ وکته، دا 15 کاله چې هغه څه چلو شو. کم ملګری چا په خوا پور رانیولی دی په دې موجوده میټینګ کې، په دې بنیادي ملګرو په راغونډه کې، کم زموږ ذهني او دلی سکون چې موږ ته میلاویږي هغه رانږدې کېدل دي، چې دې مشران موږ لږ پخوا پورې رانیسي چې خیر دی مه خفه کېږئ. نور څه دي؟ موږ په څه پته مو یو؟ 15 کاله دا قبر قیامت دپاره څوک سیاست نه کوي، دې دنیا لپاره کوي. خو په دنیا کې زموږ د سیاست ډېر بد حشر شو، په دې دنیا کې دا سیاسي بیا فواید خلک لري. موږ سیاسي فائدې سره نه مطالبه کړې، نه یو خبره کړې، تش د پارټۍ د ویژن او د منشور هغه امپلیمنټیشن خبره کوو، د هغې پریکټیکلي عمل خبره کوو، هغه نشته زموږ په کسانو کې. نو د خدای په خاطر جناب چیرمین صاحب، خامخا به دې نوټس والا اوس چې آئنده الیکشن زموږ را روان دی، 80-82 دین په هغې کې پاتې دي، په جنرل الیکشن کې که چېرې دا بنیادي ملګري، دا د پارټۍ دا کریم، دا د پارټۍ دا بنیاد، دا ستا سره په پارټۍ کې نه و، خدای مکه خدای مکه، بیا به د پی ټی آی هغه زور نه وي کوم چې موږ په 2013 کې دې ملګرو د 26 کاله محنت په وجه باندې دونه سویپ کلین سویپ کړی و، هغه چونکې غلط لاس ولوراله نو هغه ډیلیور نه کړی شوه. نو زه یو پیره بیا مطالبه کوم چې په دې موجوده میټینګ کې الحمدلله د سواد د مختلف پی کیز نه نمائندګي ناشته ده، هر یو سړی د خپل ممبر نه ګیله لري، د این ای تیس نه بکې مرګري ناستي، ډیسټریکټ کورس لران ناجیمان ناستي، د وترو راپورې د هر پی کی نه نمائندګان ناستي. نو د خدای په خاطر چې په جنرال الیکشن 2018 کې دا مرګري د سینې سره رایوځی شي، راولګولی شي،
او تدی ازاله وشي او هیڅ قسمه من په زړو منبرانو کې د ذل سواد کاغه ایم ان ای دی کې ایم پی ای دی او کوریزم سټونه دي هیڅ قسمه دی خبرې ته تیار نه یو چې موږ زاړه کې یو قسم نه منو زړو کې با یو کس له هم جناب عمران خان صاحب ټیکټ نه ورکوي بلکې سره والا زمو توقع نه يم زو امید نه لرم ها سیاسي ورکر يم نو د ټول مرګرو پاک له سره دا خبره کوم زمون لالچونه له ټیکټو نشته خو په زړو کې کچاله ټیکټ دی زړو لاړ نو د پی ټی آی وټلې ده تباره والسلام